مخته خبره کوي چې د قلصا یقلسی باید کرد ولا خبره تیره شوه چې تقلسیون منه د کلاه پوشیدن. اوس صرف صغیر این ابواب دي دغو بابونو د کومو تیر شولو تجلب بنده تشیطن ده تجور بنده اسونه خبره چې د دو له صرف صغیر بر وزن صرف صغیر تسربل باید گردانی ده. تسربلن په وزن رسی کنه تسربل تجلب تسربل تشیطن تسربل تجور تسربل تمسکن تسربل تفعلت. صرفی صغیر این ابواب صرفی صغیر د دغو بابونو د کومو زتوی خیلو اته بابونه را بر وزن صرفی صغیر تسربل د تسربل ولکم صرفی صغیر د په ماغه وزن منی باید گردانی د کیږي به گردونه باید گردانی د کیږي به گردانونه و در باب اخر خد اخیری باب کې لاغونه خبر شوه لکه د تقلسیون څه د دې کې خو یې رغلی کنه و در باب اخر یعنی تقلص تعلیلات دي کې د کوم تعلیلونه کېږي چې یا د پلنکی بدل کا او بیا د شواله او بیا ډیلیټ شواله د بس شکه باقیاس قلصا یقلسی باید کرد قلسی قلسی مخ کې تیر شو ماغه پنه قیاس کوي ماغه بنی ور عقل کوي ماغه سی وچلوي ورګي و در مصدرش دی ول کوم مصدر د ضم لام د لام ول کوم ضمه ده لام کلمه کې تقلسیون دا کنه یو تقلسی یقلس یقلسیو بکسر بدل کردا د په کسری بنی بدلیږي د لام ول کوم ضمه د پچشی به بدلیږي په کسری باندې اعلال مقلس کردا د کردند د مقلسن لکم راس دي ځکه یو کنه مقلسیون ایم شکړه او ډیلیټ کړه بل خپل باندې سکون شو تنوینونه او غرزدل دوه سکونونه مقلسنونه جوړ شولو نی مقلسنونه دي کیا بیا گردان کو متقلسیون رسی کنه پوسه ولا تقلسن ابو متقلسیون شدی غن متقلسن بشدا مقلسن شو لغه بشي متقلسن ملحق بافعن لال ردو بابست مودا ځکه خبره کړی و صدا کوم بابونه شدی افعل لال سره تعلق ستینا غسره چو سره تفعل سره کنه هغه د پر اته بابونه دویم ټکر کی شو افعن لال وکنه اوس هغه د پرې دوا بابونه دي ملحق بافعن لال س افعن لال سره ملحق وی رادو بابست هغه د پر دوا بابونه دي نمبر 1 افعن لال بزیادت لام دوم دویم لومر کی زیاتی و نون بعد عین او عین بعد نون دوغره افعن لال و همزه وصل شروع کی همزه وصل خاصی زیاتی ده افعن لال چون لکتوه اقعن ساسو اقعن ساسو سمانه د سینه و گردن بر اوردا سینا اور میگرو باسه خرامیدن یا خرامیدن په ناز نخرو سرت لل سینا و گردن سینا اور میگ بر اوردا سروی بس یرکین شکی خرامیدن په ناز نخرو سرت لل. دویم نمبر د افعن لا او بزیادت یا بعد لام دی لام نورست مخ کی یا زیتی و افعن لا یونیل شیخوایی همزی سره بدل کړی ځکه اوس همزه د ځکه و نون بعد عین او عین بعد رستنون د افعن وګورئ بل کی و همزه وصل همزه وصل خاص زیت لکه مثال چون استلنقاء اصل کې استلنقاء یون وخوا اچم کړ دی یا همزی سره بدل کړی دونه جوړ شول استلنقاء برقفا خفتن په 60 سملستل لکه د کپارای د لون دی د کولا کی ولا او مخ اسمون ته د مخ وی دی تل شي برقفا خفتن کوپړی پر لیټنا چت لیټنا تل شي چت لیټنا س اردو ټکه دا غو اردو پښتو لنه د چت پر یوزي اسلنقاء منه د برقفا خفتن په 60 سملستل څه منه د مرمیک د لون دی سارو لکوم لون دی کولا کده د عظمه کی ولګي او مخ سینا د پوس اسمون طرف دی اسلنقا یسلنقی اسلنقا سملسلو په 60 اسلنقی ایمو په 60 ټکر څنګه سوې ډایرکټ دوی سلکا اسلنقاء فهو مسلنق الامر منه اسلنقي والنهي عنه لا تسلنقي الظرف منه مسلنقا اوس مختیس در مصدر این بابا ایدی بولکم مصدر د کی اصلش اصل شد اسلنقایون بود اسلنقایون ده یا
بسبب وقوع آن در طرف بعد الف همزه شده دیس یا د کومه یا ده کنه بسبب وقوع دی رتللی په واجبنی آن څه د یا در طرف بعد الف نه ورسره غلیه کنه استلنقایون نه دا یا به بیا حمزې سره بدله حمزه شد حمزه شوله و دیگر سیاق دا نور صیغې به دی باب کې کومې څه دي تعلیل بقیاس باب قل سیا باید کرد قل سیا بنی بچا کی قیاس کی مغشن ته تعلیلات بور کی واکی مختیس ملحق با افعلال را یک با بست به د کوم افعلال ولا باب دا کنه یدی ولا یک یو شدا باب د ملحق تلک اپ وعلال دا اصل کی دا اپ وعلال خود ورسته به بدلی گلاونه بزیادتی واو بعد فاوس وګره پین ورسته ور کی وشته د کنه اپ وی و تکرار لام لام ور کی تکرار همزه سره سی اپ وعلال شو لکه اوس تو ایک وحداد مانا کوشش کردن کوشش کولی تل شي ایک واحد د کوشش یو کو یک واحد د کوشش کوي ایک وحدادن فهو مکوحد الامر منه ایک واحد درې ور کېل شي کنه زبر سره زیر سره بیا پکې ادغام والنهي عنه لا تکوحد لا تکوحد خدای سدی ولا کوم س اعلال یا قیاس ورکی کیږي کنه اقشعر ولا هم خبره تیر کړیو کنه اقشعر په اصل کې اقشعر راو سیدا ونه اقشعر جوړ شمه سدی جی جوړاو دته س در جمع صيغ این باب ایدغ باب ولا ټول صيغو کې ادغام است ادغام د ورکی تعلیل د کوم تعلیل ورکی ته کای صيغه او شکل نه بل ته بدلای کنه بوضع صيغ اقشعر ولا صيغه سدي دماغه په انداز بوضع معنا دماغه په انداز بر زبان باید اوردا په ژبه بنی روړې مغه شي توقع ورکی